شپاک شلی خزی دی شپاک مالٹی دی پورا پی تقسیم کچی یو یو ورسی شپاک مالٹی دی کده مالٹو ونی شپاک مالٹی دی نو نو استاد سے خبر چ جوس پتی جوڑو نو جوس پتی جوڑا اغا کم شے دی چ پ بازار کے نشتا پ دکان کشتا نی منی مڑا پارا نی منی مڑا پارا بورا نی سنی منی ما پار چتا کڑی رکھنا کہ با مسافر میو دروازے کڑلا سن دے کی سن بات کے یا بڑا ہا السلام علیکم ګران قدرمن کتونکو زه به تاسو په خدمت کې حاضر یم د پښتونیار ټي وي د شیشې نو یونس پښتونیار قدرمن کتونکو سمه مسافر ورونه چې دغه موږ سپیشل السلام علیکم د سلام جواب په کمنټ کې لازمی راکړي کتونکو مزاحیه پروګرام موږ تاسو له سپیشل راوړې ده او پني سوالات په موږ د خلکو نه کوو لومبه تاسو موږ دا دي چې شپږ شلې خزې دي او شپږ بالټې دي د پوره پوره تقسیمول غوړین د بسنګ تقسیمېږي او د نمبر کوېشن زموږ دا لري چې هغه کم شې دي چې په بازار کې نشته خو په دکان کې شته کتونکو تاسو له جواب زین موږ لا جواب راکړه د کمنټ په لیکه موږ بدلته خپل خپل خلک نه خپل خپل ته پوښتنه کو نه چاته زایما موږ سره اوسه ګران کتونکو دلته موږ سره یو ملګری ولر له سره خبرې درکو السلام علیکم وعلیکم السلام نام رسا الیاس د څه سره پاره یره سی وړو سرزان مشغولو مجزان مشغول کو سرزان مشغولو بس دا ته وای چې پړو دے ارمان څه دی یره پړو می دا ارمان نه چې الله پاک دا حالت برابر کې نارمل لایف ته موږ بیا وکس لاړ شو نارمل تر راشه ها جی بالکل ها مو مسافرې چې تکړه ده کنه یره شکر دې نه می دا کړې اسه دا ډړه یره ډړ خوغه چاته پته چې چا کړې ما خو نه دا کړې کوم نه دا کړې بالکل ها دا رته چې مسافرې ګران شه کو خوش آسان شه یاره مونږ چې ګورو ډېر زیات ګران کار دی خپل مور پلار بچی پرې خودلو بهر ملک تلو او ډېر ګران کار دی دا راته یو مزاحیه ته پوستانه کو جواب به راکړې کنه ګورو ټرای وکړو ټرای وکړو دا راته وایي چې هغه کم شی دی چې په بازار کې نشته او په دکان کې شته چې په بازار کې نشته او په دکان کې شته بازار کې نشته دکان کې شته چې بازار کې نشته په دکان کې شته بازار کې نن یاد راځي کو ډېر زبردست ښه اداره ته یو په پوز بلکو شپک شلی خزی دی شپک بالټی دی پورا په تقسیم اول غوړی دا بسنګ تقسیمې شپک شلی خزی دی او شپک بالټی دی شپک بالټی مالټی مالټی دا څنګه ټاکسی مې جوس دیو کوم مطلب دی چې ټوله ته ورسی چې جوس دیو کنه ټوله ته ورسی دا وګوره که زبردست ولګه او دا څنګه پای کنه ها دا راته وایې ابو سفرونه دې ګور څه پیغام ورکې بس ز دا پیغام دې زموږ چې الله پاک دې زموږ په خپل وطن سبب وکړي چې ټول مسافران خپل ملک ته راشي خپل وطن ته راشي خپل وطن دې زموږ الله پاک آباد کړي او چې ټول مطلب دا دی چې موږ ته پته مسافر اوسه حالات دي لکه چې کوم تکلیفونه سره مصیبتونه سره نن سبا الله پاک دې هر سړي خپل ملک سبب وکړي چې هلته راشي او زموږ خپل ملک کې به راشي ډیره مهرباني ډیره شکریہ ګرانو کتونکو دلته موږ سره یو ملګری ولر له سره خبرې ترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام نام رسا دا اماد اماد دلته سره پار راغلی کرکټ ته پار کرکټ ټوکو کنه آو لا خیره ډېر پاتې کو لک پاتې بس لک پاتې دي ها دار ته وای چې مسافرې چې تا کرکټ ته ولې دی ته کیږي کنه مسافرې ته بیخي مې نه کیږي پاکو بیخي آو دا ولې نمې خوخه مسافرې دي نه خوخه او مسافر مسافر دې نه خوخه مسافر دې نه خوخه مسافر دې خوخه مسافر خو مې خوخه مسافر دې خوخه او لخر مسافر مسافر ګورې خوخه ها درته وایا یو مزاحیه ته پوس پتا نه کو جواب برکه کنه او لخر شپک شلی خزی دې شپک مالټی دې پورا په تقسیم کچ یو یو ورس نه ور ان راځي اسی اندازې سردا بسنګ تقسیم څنګه شپک شلی خزی دې او شپک مالټی دې ادا به تقسیم ولګړي ناراضی او چې اندازې سره ناراضی بالکل ساده راته وځه کم شه چې په بازار کې نشته په دکان کې شته څنګه چې په بازار کې نشته په دکان کې شته نه پیژنه نه ناراضی
درته مسافر ته یو شیر دلکه کن شیر غل بیخی ناراض دا ولنو بس زما زره شوق نشته دا شوق پیدا کن ته خو بندا اور ال ارا نه یره شوی دا ملوه مسافر دی ګوری وی شوی درانه اسی انداز تر ته ته س پیغام ورکه ست شاٹ پیغام ورکه مسافر مسافر ته سپیشل شاٹ پیغام لا دی بعد ساتي او خدای ډیر پیسې ورکی بخپل کلیش کی بخپل کلیش ډیر پیسې وګټه چې بخپل کلیش ډیر مهرباني ډیر شکریہ کتن کتن تم سر بلی ملگر ویلا ڈے سر خبری کو السلام علیکم وعلیکم السلام نام ہے سر علی زمان سر پر راغلے بس پڑوال پڑوال لڑا گلے منڈے تڑڑ کھولے ڈیر ہوئے تمرا کھولے دے سن نہیں سر بس لگ ورزش مارتے جو سر ہم شو گیم خوش ہے دے دا وجود چتا تے نہیں پر ورزش کڑو پہلے کرنا دی اج سر سر تمرا کھولے دی نا سر کی دار تو یو مزاخیہ تے پوسٹاں کو جواب راگے ہاں بولے پکشری خزی دے پک مارٹی دی اپ تقسیم کا شل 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 شلو مارٹی شپک دی کنا تو گورا مارٹی شپک دی ہاں شپک شل مارٹی ری شو شپک خزی ری ہاں شپک شل خزی دی ہاں شپک مارٹی دی خان دی واسه نی منی مارا پارا نی منی مارا پارا بولا دی نی منی ما پارا بولا مارٹی شل شل بولا تا کی تا بارا سی بل سدا پوس دا تو مسافر رونه دی ګور سے پیغام ورګه یار بس خواری مزدوری محنت کوے اکلی کے سشتہ دینا بس غزاڑا حالات تھی بہتر شکولی دی بہتر شکولی دینا بگیز نہیں سلتا شتا وان نے اٹھا لے دے رہا میرے بھانی ٹھیر شکریہ دلته موږ سره یو ملګری ولړ سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام نام لري صدا نوم می جانشیر خان ها دلته سره پر راغله بس د ټول نمخ کې خوزه د پښتونيار چینل او د پښتونيار ټي وي ډیره زیاته شکریا ده کوم چې د خپل قیمتي وخت یې فارغ کو زمونږ لپاره کاوګا ګرون ترالهلو زه خو ګرون ترغلی ما تماشيله تماشيله راغله کیل نه کې یرا کیل سره خپل خپل شوق نشته ورته ماشه شوقی ما یو کیل سره د شوق نشته یرا د فوټبال سره مې شوق شته فوټبال سره ها دا راته وای یو مزاخیه ته پوسټانه کو جواب را کنه یرا چې راځي بالکل به درکو شپک شری خزی دی شپک مارټی دی او دا په تقسیم کا نو دین هو دا وستا سے خبره چې جوس پته جوړو نو جوس پته جوړا تا جوس ولا سټو پوهه کنه نو دا وګورا ډیر زبردست دا وګورا کنه دا دونه ټیلنټډ کسان دی دا راته وای یو تپوس بالکل جو بہ رکھے بالکل بہ در کو انشاء اللہ کم شہر ہے جب بازار کے نشتہ اوپر دکان کشتہ نانو نو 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 دا ڈیر زبردست بالکل صحیح جواب آدھار ہے تو مسافروں نے کوئی سب شاٹ پیغام مسافروں تا زمانہ طرف اسپیشل سلامونا او د مسافر ته زمما طرف دا درخواست چې خپل مسافری خپل نرتوب سره وکي او خپکی کې دنه او مسافری انسان د پرخص زیا کل پکې زکه پوښی لګو ډیر مهرباني ډیر شکریہ سر بلی او ملګری ولاړ سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام نام لري سره محمد احترام سر پر راغلی گیند پا یو مزاخیه ته پوسټانه کو جواب راکای اولی شپک شلی خزی دی شپک مالټی دی دا به پوره پوره تقسیم کا شپک شلی مالټی دی دا شپک شلی خزی دی شپک شلی خزی دی شپک مالټی دی سو انا اشاریو کی برادی اشاریو پارا پارا کو نیمه نیمه پارا پارا سوان شاری کو برادی سر راشن ها در تو اجا کم چیز دی په بازار کې نشته په دکان کې شته بازار کې بازار دکان په بازار کې نه په بازار کې نشته په دکان کې شته ها نو نو دا غیر تو آیا مسافر دی ګوري شیر وته ډاله کې کنه نو وړي د وځ کوم وته ډاله کې بس کوم مضبوط شیر وته ډاله کې ټول مسافر په دیرو کې نهستي او کوم مسافر ہے بارا کې نو دا ډیر زبردست سابره بره کې زول لري لګي لګي یاد دینو چې نو ور وی ولا زولو زه دا ور سه ویم دا ور نه بغیر نه راګم زه دا ور سه ویم دا ور نه بغیر نه راګم زه مسافر يم د خپل کور نه بغیر نه راګم او زه په زار زار ول الله هو باندې ویشه بچي زه په زار زار ول الله هو باندې ویشه بچي ما ور لبوز زه دا مور نه بغیر نه راګم ډیر زبردست ډیر مهرباني ډیر شکریہ
راته وایا یو مزاخیه ته پوسټن کو جواب راکې کنه شپک شلی خزی دی شپک مالټی دی دا په تقسیم کړه شپک مالټی دی کوم مالټو ونی شپک مالټی دی شپک شلی خزی دی دا په تقسیم دا خبره خبره یی جوس بده جوړ کو جوس بده جوړ کې دا وګوره کنه زبردست او مازه خو دې کار کیره کړو څه خرچه مرته څه کا خرچه خو بس الوغان خو ان یو تاسو بلو کو بازار ته چا کم شه دي چې په بازار کې نشته په دکان کې شته بازار کې نشته په دکان کې دا خو نون دی او دال دی نون دی او دال دی ډیر زبردست دی بالکل صحیح جواب مسافرونه ګوري شاټ غوندي پیغام ورکا مسافر ته خو به زموږ د طرفه سپیشل سلام او دواګانې به وتکو او اوس دې وخت کې حالات خراب دي او سلاد نه بایلي ذکر اذکار دي کی او بس هلته دی کینې دلته دی راځي نه دلته څه نشته مونږ ځانه دلته وچ کلاس دلته ناست یو کلک شوي ډېره مهرباني ډېره شکریا دونکو دلته موږ سره یو ملګری ولاړ دی سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نامہ مبارک دې صدا شیر زمین خان سابق جنرل کونسلر سابق جنرل کونسلر دا نوم دې ډېر ګان نه دی بس الله پاک را کړی یا خبر وایا دا ته نوم کا بجت درک پټه سے گپی دا رته دا نوم دې ډېر پګرانه ګټل دې کنه پاسانه دې ګټل یې رو ډېر پګرانه ډېر مهنت زکه چې زمو خیال جون دا سے دا سے میاشو دې د پار ګرځېدو دا جنرال کونسلر ډېر پګرانه ګټل شوی دی جنرال کونسلر ته بیا درې پیر وایې جنرال کونسلر مکمل مسافر ٹول گوری مزاحی بس خو ته هر ټیم تاته ته زه وایم هر ټیم ریډي ما تیار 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 دی ګرونډ راځم زه کیږي ته بچته راځي یو تپوس دا دی کنه جی چې شپک شلی خزی دی ها شپک مالټی دی او دا به تقسیم کا بس دا خو په پاکستان تقسیمیږي څنګه پاکستان تقسیمیږي ډیر پاکستان او کامن سنس غواړو کامن سنس زموږ برابر دی خو له پاک پزل لې اور خدا پاک کرم دے اللہ پاک مہربانی دا کام ان سے زم کھڑے رٹے تے خدا بردا تقسیم ہے کبھی کنا شاب مسافر رونا تے گوری دے پے سنگ تقسیم ہے پاک شلی خزی او شپاک مالٹے یو یو مالٹے رس چیز کہ جاو شلی دی او لگا شلی دی سنگ شلی دی شلی دی کنا تو لگا 120 نہیں یاد ہوے لگا شلی ہاں شلی دی لگا پخپو شلی پخپو شلی دی دا سے مطلب دے سازو کنا ډیر زبردست او ډیر تو لگا لاس پروٹا پوے کنا زما ډیر تیز دل خدا پاک بدل لے ډیر مہربانی او دا تو جو خرچہ مرچہ سا کہ ٹھیک ہو جو تا تا خپتر نو وا دل تو یو تپوس بالکل بالکل تابیدار جا وے راکے یارو ہو انشاءاللہ اگر کم شے دے جب بازار کې نشته په دوکان کې شته چې د دوکان تر کم تر نه راغی بس دا خدا الله پاک ورکړي دې دوکان لای ورکړي بازار لای نه دې ورکړي دا څه شه دینو بس نو نو نون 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 لگا سو نون بابا دکان کې شته بازار کې نشته لگا راټکي دا ټکي راي شواز ډېر څه بازار الګ بیا پورې لا سټ پوي ځان نمو ټپو ځان نمو ټپو ها دا ته وای جوابونه خو دې واړه صحیح کو اوس پتا روټاله باندې ته ملما کې کوسه بکو ډېر زو هم چې ما سره لړ شي ان شاء الله نو مزه بمو کی او دواړو ورونو په یو ځای کینو یلا کا او نو سور بو کی دا زو ته کې نو لګ جو روټه کې بس جوړه یې رهوت څه چې تاسو طبيعت مانی اسی اندازې سره کنه زه خو مې دا روز شي روشو روش وړل لري یاره ګنجا لیدلې دلې مې نه نو بس طریقې ته هم کنه زو یاره زی لړ بشو هېته دا پروګرام کو راون کو کنه بیا بلړ شو ادا راته وایا مسافر رونه دی ګوري شاټ پیغام ورک یاره مسافر خنن سبا اعظم چې دا حالات ډېر دغری الله پاک دې دې د کور یوازو کی او الله پاک دې راغه حالات سم کیږي
ډېر خلک زمونږ مسافرونه نن سبا په ډېر ټینشن کې دي او کېدی شي تاسو خو میډیا یوز کوئ سوشل میډیا باندې ډېره خبرې زی راځي نو په سعودي کې زمونږ مسافرو حالات ډېر خراب دي پنځه ویشت مسافر زمونږ پښتانه وروڼه بایک وفات شوي دي چې د هغې ډېر تعلق زمونږ د کی پی کی سره دی الله دې هغې ته بښنه وکړي هغه ژوند ورته ښایسته کړي خو ډېر ګرانه زندګي ده ځکه چې یو د کور غم شي یو مسافري شي نو الله دې دې ته اسانه کړي او زمونږ د طرف نه خو دعاګانې دي دا به ول انشاءالله کو او زما د ټولو پښتنو ته او ټول مسلمانانو روټه دغه وروڼو ته دغه یو شارټ میسج دی چې د هغې د خیر د واپسۍ دپاره ختمونه وکړي کلام پاک او د سورت یاسین دا به زما بخیان ردی او بهترین نسخه ډیره مهرباني ډیر ښکلی پیغام ډیره مهرباني ډیره مننه کتونکو هم د دې سره زموږ د پروګرام وخت اختتام ته رسېږي امید لرو چې پروګرام به ستاسو ډیر زیات خوښ شي نو ویډیو مخه ته نورو کتونکو سره لازمي شیر کړئ او زموږ یوټیوب چینل ته لازمي راشئ پښتونیار ټي وي کتونکو موږ کوم دوه سوالونه وکړو د هغې جوابونه تاسو له در کومه لومبی سوال زموږ دا و چې شپږ شلې ښځې دي نو شپږ مالټې د پوره پوره تقسیم کړئ نو شپږ شلې چې دي دا پخپو شلې دي شپږ مالټې دي یو یو ښکلې په اسانه باندې رسي ګران کتونکو موږ یو تپوس بل مکو چې هغه کوم شی دی چې په بازار کې نشته په دوکان کې شته نو کتونکو دا نون ټکی دی کوم چې په بازار کې نشته او په دوکان کې شته دی امید لرو چې ستاسو به ویډیو ډېر زیاته خوښه شوي څومره مسافر بایګان چې دي هغې ته زمونږ سپیشل سلام سپیشل سلام او په دې رو کې به ناسي موږ به ګوري نو هغې ته زمونږ سپیشل دا پروګرام هغې ته سپیشل ډالی ده کتونکو څومره مسافر رونه چې دي د هغې ډېر په بد حال دی کوم سعودي مسافر رونه چې دي نو هغې دپاره موږ د حکومت نه هم دا مطالبه کړو چې تدې سره مرسته وکړي څومره مسافر رونه چې دي دا د زمونږ د ملک پاکستان ډېره غټه سرمایه ده نو تدې دې په پوره پوره مرسته وکړی شي کتونکو هم د دې سره تاسو نه غواړو اجازه ته د پښتونیار ټي وي د شیشینا یونس پښتونیار د کیمرامین شیرزمین سره خادو صاحب بریالي اوسئ د لوی الله پامان